پواده چې د تربور املا تړي پواده چې د تربور املا تړي به اجل به یورز هلک امرې د کمسلو یارانه د خر سورلی ده چې د خر سورلی کویلت بخوري او غزل چې تا چې په جون زما د مینې نه توبه وستا تا چې په جون زما د مینې نه توبه وستا جانان ما هم د خپل زړه نستا نامو وستا ما ټول شپه ستا د لاس نخو ته کتل سحر شو سپ هنر مې د باران د جړې شپه وستا ګنامو صدا بس هم دا چې پښتانه پیدا یو ګنامو صدا بس هم دا چې پښتانه پیدا یو ما یو چغه دا ټک په دروازه وستا زما جنت جنت وطن ته چا ازار کړی دی چا ظالمانو پښتونخوا پسې خیر وستا زه چې د کوره د پټو په ځای مکتب ته لاړم د کلي خان را باندې بیا خپل غوسه وستا مننه زه چې د کوره د پټو په ځای مکتب ته لاړم د کلي خان را باندې بیا خپل غوسه وستا مور مې ویل خدا چراغ بے قرار اوما زمیر تا دے ڈالے وی دے اکثر پساڑی بار اکور تزی مور میں ویل خدا چراغ بے قرار اوما ستا یو را تک میں دا زڑگی نان دیکھنو ویستا که یو زی نشو نو رکی گو پختنو ملگرو ما یو چغا که یو زی نشو نو رکی گو پختنو ملگرو دا ملکن دا سر میں دغا یو تپو ویستا سالارا ما چر تپڑک خلق اندلی ندی نسته زما د ارمانونو جنازه وستا او دا یو غزل بل لچې ملګری وختي او وختنه کړې و چې دلته می جون کړې دي دلته می سپرلې کړې دي دلته می جون کړې دي دلته می سپرلې کړې دي ما په دې خوره کې د مینې بزغلې کړې دي سیبا مینت کوم د کلی نه می مو باسا سیبا منت کوم د کلی نه می مو باسا لکه غلام مستا خدمت ته نیم شپې کړې دي مننه چې بسیلې شو نو زمونږ د کور شړې بنوا بلها مودمې پکې خوب به دروازې کړې دي دغه جنې بلې ونو ته ډېر پسپکه کته دغه جنې بلې ونو ته ډېر پسپکه کتل دغه جنې په خپل خو خلې ونې کړې دي او والله دې خیر کی په اسمان کې بیا سرخی خوره شوه چالی ونی د یار د غم اسویلی کړی دی چستا دیدن وکړم سالار تا ته ډیر وګورم چستا دیدن وکړم سالار تا ته ډیر وګورم ستاسو په کلی کې مې بیا موز د جمعې کړی دی زمیر سے بیا غزل ببل ویم پزړه کې راته خیر د جهان ساتي قسم دی دا بازی بازی خلق په مونږ ذات ساتي قسم دی دا سوکو چې زمونږ په انغری باندې رالوی شو دا سوکتی چې زمونږ په انغری باندې رالوی شو دا سوکتی چې اوس مونږ په لړ ځان ساتي قسم دی دا خلق به یو خري خپل سبق وای بچیا دا خلق په لستونو کې مارا ساتي قسم دی دا خلق به یو خري خپل سبق وای بچیا دا خلق په لستونو کې ماران ساتي قسم دی شډل پختنه د خو په دی ادم وجنی د سرو شوندو د پاسه سر په ځوان ساتي قسم دی شډلا پښتنه د خو په دی ادم وجنی د سرو شوندو د پاسه سر په ځوان ساتي قسم دی هم زولو ته وی په پښتون آشنا مین يم حجره رباب منګي خواګه یاران ساتي قسم دی او دا چاوي چې دبل شونو د زړه نه به میوزي سالار خو به تر مرګ ستار مان ساتي قسم دی ډیر مننه ډیر مننه